امیر سالار صاحب نوې نظم مینه او جدایی. امیر سالار صاحب چې اوس په ما نوم د مینې ښه نه لګي، هم مینان په ما خواږه نه لګي. اوس په ما نوم د مینې ښه نه لګي، هم مینان په ما خواږه نه لګي. بس یو انسان راسه دوکه کړې ده، ځکه د مینې مې توبه کړې ده. زه په هیچا اوس بروسه نه کوم، باور د یو سړی په خوله نه کوم. محبت څومره کړولی وم، زه یې په سرو لمبو نیولی وم. نه په سهر نه مازدیګر پوهېدم، نه په روژه نه په اختر پوهېدم د چا. د کور به مې څوکۍ کوله، سارنه ما د یو جینۍ کوله د چا. د کور به مې څوکۍ کوله، سارنه ما د یو جینۍ کوله. دغه جینۍ مې په مزاج پوه شوه، د پاکې مینې په رواج پوه شوه. ما ویل څنګه ورته اظهار وکړمه، څنګه پوښتنه د نګار وکړمه چې لیونۍ ښه په رښتیا مین یم. باور په ما وکړه، په تا مین یم. هر څه چې کېږي د غربته کېږي، ځکه ګیله مې د قسمته کېږي. زه ترېنه دلته مزدورۍ لرالم، د سعودي عرب مسافرۍ لرالم. زه ترېنه دلته مزدورۍ لرالم، د سعودي عرب مسافرۍ لرالم. بس په وطن کې ښاپېرۍ پاتې شوه زمانه، هغه لیونۍ پاتې شوه. د ماشومانو نه غوښتنه کوي اکثر، زما ترېنه پوښتنه کوي په ما مین زما دلبر چارته دی. هغه زما د زړګي سر چارته دی. په ما مین زما دلبر چارته دی. هغه زما د زړګي سر چارته دی. چا ورته ویل چې مزدورۍ لتلې ډېرې اوږدې، مسافرۍ لتلې. چا راته ویل تا ته دعا کوله، ښایي د زړه نه په رښتیا کوله. اوښکې ډان وي د لیمو په منځ کې، لکه چې ګل وي د اغزغو په منځ کې. اوښکې یې ډن وې د لیمو په منځ کې، لکه چې ګل وي د اغزغو په منځ کې. رنګ یې الوتی او تک تور ښکارېده، حال یې د ښکلي بشر نور ښکارېده. زړه مې د غم سره لمبه وکړله، نن یو ماشوم راته قصه وکړله. زړه مې د غم سره لمبه وکړله، نن یو ماشوم راته قصه وکړله. زما هم دلته کې مرۍ وچه شوه، د دې جینۍ په جدایۍ وچه شوه. زما هم دلته کې مرۍ وچه شوه، د دې جینۍ په جدایۍ وچه شوه. د زړه مې یو ساعت وتلی نه ده، ما چېرته خدای ګوهېره کړې نه ده. مسافرۍ څومره بې خونده کړمه، پردۍ دیاړۍ څومره بدرنګه کړمه. اوس مې غمونه په سر نور پراته دي، بې وسه پلاره هم د مور پراته دي. زما د لاس نخې سنبال ساته، هغې ته وایې د ځان خیال ساته. زما د لاس نخې سنبال ساته، هغې ته وایې د ځان خیال ساته. کله نا کله یې وارخطا کوه، ای لیونۍ ما ته دعا کوه. ځکه چې دا مسافري ګرانه ده، بې له تا دلته زندګي ګرانه ده. ژوند د تېرېږي د غمونو سره، ګلرنګ ډېر د ارمانونو سره. کله نا کله څه ټپې کومه، زه یې اکثر د نیمې شپې کومه. کله نا کله څه ټپې کومه، زه یې اکثر د نیمې شپې کومه. عمر چې تېر شي، اشنا هېر شي. ستا دې قسم و چې ما هېر نه کې مینه، نه به بیا روغ کلي ته لاړ شم. نه به بیا روغ کلي ته لاړ شم، نه به هغه جانان په سترګو وي، نه به غم په خندا پسې سم ګرځي. چې سبا ژاړم نن خندا، سله کومه نور که هر څه وایې جانانه. نور که هر څه وایې جانانه، د غریبۍ مې چاته مه وایه. حالونه د پسرلي نخې ښکاره شوې، د پسرلي نخې ښکاره شوې. امیر سالاره خدای دې راوله مینه. ما ته بلا بلا قصې پرتې دي، زموږ تر منځه فاصلې پرتې دي. که ژوند وپا وکړله، در به شمه در سمېلا او په زوړ ګودر به شمه. امیر سالار ساجیبه کړې ده، امیر سالار ساجیبه کړې ده. د خپل نصیبه یې ګیله کړې ده، د خپل نصیبه یې ګیله کړې ده، د خپل نصیبه یې ګیله کړې ده، د خپل نصیبه یې ګیله کړې ده.